پرون می دیو دیو میکپی مولا خبری آوری دی میکپی دارو مال او بریتونا کلی خریلی بیده بیمار ناغا وی انا لله و انا الیه راجعون آغا وی چه گورا قرآن کی راغلی دی کنا اطیع الله و اطیع الرسول چه در رسول مانا و مولا صاحب نتو سپر پدیم نئی پوش اطیع الرسول مانا چا و مولا صاحب رب تو گورا قوم معاف کا بس نور ڈل کے مٹنگ و حق و منا کمزے تدیو رسول مسلمان یو نیم عرب مسلمانان دی خود دو مرغن یہود مقابل کولے ملا سے بیجے تتاو رسول یو نیم عرب صد پاس مسلمانان دی ڈلی جڑی گی دا جہاد پنم دا جہادی گروپ دا جہادی گروپ دا جہادی گروپ د جهادی گروپو نه جوړیږي مړی په خپل مینځ کې کوي یهودو نسوارا وجلې ته په دې تیره صده کې ستا د رب باندې قسمی ملا صاحب قوم باندې رحم وکا په قوم رحم وکا دیار لسوه صده پرېږده هغې له به دې خیر د عقل نه رسی تاریخ نه به نوې خبر کنی صرف د امام ابو حنیفه او د امام شافی د امام مالک په اختلاف د مذهبونو په اختلاف باندې عراق و گرد و نواح کې لکونه مړي شوي دي لکونه امام صاحب مذهب حق ته بل به د شافی خله حق دی په دې څومره مړي شوي دي تاریخ لږ پړاو که ملا صاحب خیر د مشر ملا نه پوښتنه وکړه او دا مڑی لا تر او سروان دی دی تیرا سا دے کے ملا صاحب دا اوس چے کمر روان دا چودہ سو نپس دو ہزار نپس دا عیسوی یو اشتما سا دے او دا ہجری پنچلا سما سا دے صرف پا دے نظر واچوا او گورا چے منگ یہود نسوار آڈیر وجلی دی کمنگ خپل منز کی ڈیر وجلی دی کم گروپ تی جوڑی گی بل گروپ بولی الا دایو اشتو الا دایو اشتو دایو اشتو دایو اشتو دایو اشتو دایو اشتو لگ مفہوم باندی خو مولا صاحب جان پوئی که کن پتا خود قوم دیر پیسہ لگی دلی دلی سعودی پوری منگ لی گلے من قوم لی گلے دا برا رومانم در تا قوم آغسته دی دا میک اپ چی کئی دا سمانم در تا دخ قوم آغسته دی چی دا کم قوم گمرا کئی او دا کم دویم خزا دی چی کڑی دا دام دی دا قوم لور کڑی دا تالا امی در لگلی و چی قرآن ور تا او خیطا پی مین شوی نکاح دکڑا زان لی مولا صاحب دا ٹول هر چی چی تا کئی دا پا دین پا ناما کئی تالا در لگلی و چی قرآن ور تا او خیطا پی مین شوی زان لی دی نکاح تا پا دنیا پا برقه کی پتخ کلی خزا پی جانی او پا قرآن کی دا خکارا آیت تطیع اللہ و تطیع رسول باندی نا پایگی زمن کلی که یو سادا ساڑے ہو اس مرد اللہ دیو بخیده اس مرد شو اگا بودا شوه او خو پلاری و تواده نکو او پلاری دا مچو کار کو پا خوانه مچه نوی چی چرتا او بو تا کینا نو مچه با دا او بو نا پاسی دا دبا بیا چارلا چی دا پرقی کم خوالارو مچه خودی ره لریزی نو دبا زی معلوم که چه آغا پلنی طرف تلاره بیا به حقی پسی کوج و لگو و مچه به را پیدا کنه و دا زوی بودا شوی و ساده و وده و تا دکو نو چه ورطاوی چه پلن کی خانا دا پلار دی دل واده نکی اغب و تا اغب کنزلی که ولی خواه خوزه پو ممبر نشم که خواه سیا مثال دل بیان اگه باوی چه زما دا پلار ده خدای داسی داسی او کی ده سیری پا خواکی مچه وینی سیر دیر لره زیو سیری کی مچه وینی خود جان لان دی پلان کی خان نوینی چه خزه نشتا مولا صاحبا برقه که دن نخزه وینی خواه کرده ده نکاخ دیم کرا
برقه کې دننه په کوټه کې دننه مدرسه کې دننه خپلې جینې وینې نکاح کړې دی. دا وطیع الرسول معنی دی اوسه پورې نه ده زده کړې. دا طیع الرسول په نامه باندې پیغمبر نه خدای جوړی چې کنی دا څه دین د الله دی او څه د رسول الله دی. تاسو د رسول الله په نامه چې کوم دین ایرانیانو یا چا جوړ کړی دی دا دې دا خلق ومني. نه نه طیع الرسول دا معنی نه ده. دا طیع الرسول دا معنی ده پښتو کې به مثال درکړم مولانا صاحب. برقې ډېرې مه څاره، قرآن وڅاره. افلا یتدبرون القرآن، قرآن وای ما کې فکر کوه، ته برقو کې فکر کوې ځکه خطا شوې. افلا یتدبرون القرآن، تدبر وکړه. د دې داسې مثال دی لکه زه چې دا ماشوم ته خط ورکم او په دې کې ولیکم زما یو نوکر دی یا زما خاندان دی یا زما یو ملګری دی، هغه ته ولیکم چې دې ماشوم ته 2,00,000 روپۍ ورکه. په خبره پوهیږي؟ دا ماشوم زما د طرفه درغلی دی، زه منیر شاکر یم، دا زما د طرفه درغلی دی، دله 2,00,000 روپۍ ورکه. نو چې دی کله تاله درغی ته زما خطابېداری، ته زما خطابېداری، زما په نوم 1,00,000,000 روپۍ هم ورکوې، خو شک دی په دې ماشوم دی چې ده تاله کله پرچه وخوده نو ته دا ماشوم ته ګورې بیا پرچې ته ګورې. بچو ته چا رالېږلی؟ دی درته وایي چې ګورې نه لیکلي دي زه مفتي منیر شاکر رالېږلی یم. مفتي منیر شاکر تا لیدلی دی؟ څنګه سړی دی؟ ګیره شته؟ ته شکی پالک باندې کن الکه جواب خورا کوي. شکی په چا شکی؟ ما باندې خو دې څه شک نشته. ما خو ته مشر ګڼې، زما خبرم منې، مالا احترام هم لري، خو شک دې دا دی چې دا ماشوم چرته بل چا نه وي رالېږلی. دې ماشوم ته دا پرچه بل چا نه وي ورکړي، د مفتي صاحب دا دستخط بل چا نه وي کړی. نو ما له ټېلیفون وکې، یاره مفتي صاحب دا ماشوم پلان کې خان نامه ده، زه ته یم چې د ده خبره ومنه، د ده خبره ومنه. د دې دا مطلب ده چې کنی دی چې څه وایي که ځان نه وایي که څه وي هغه وکړه. د دې دا معنی ده؟ د دې معنی دا ده چې دله ما کم څه ورکړي دي هغه زما د طرفه دي، دی د ده خبره ومنه، د سره چې کم چټ دی هغه زما دی. تصدیق صرف د څه شي وشه؟ د چټ تصدیق وشه. پیغمبر ته الله قرآن ورکړی دی، د خلقو شک دی چې دا یې ځان نه جوړ کړی دی. خلق وای انما انت مفتر، ته خو ځان نه خبرې جوړوي پیغمبر علیه عیاذ بالله. یهودو وی، نسواراو وی، مشرکینو وی، دا چا پوی کړی دی؟ دا چا رالېږلی دی؟ مړه د ده مازغو کار پرېښی دی، دا ځان نه خبرې کوي، دا مفتری دی، العیاذ بالله کذاب دی، د باندې سحر شوی دی، د باندې جادو شوی دی، د سره فراډ شوی دی. خلق کنفیوز دی چې دا دی څه وایي، دا د چې څه راوړي دي، څه شی راوړی دی؟ صرف قرآن، قرآن نه، صرف قرآن. خلقو دا شک دی چې دا الله ورکړی دی که دا رښتیا؟ اوس چرته دا سړی العیاذ بالله ځان نه خو نه وایي، الله اعلان وکړه اطیعوا الله واطیعوا الرسول. اے خلقا زما ومنه او زما د قاصد ومنه، دا ټیک وایي چې دا قرآن چا راکړی دی؟ دا معنی ده مولانا صاحب. برقه کې دننه، برقه کې دننه ښځه ګوري او سیری کی مچھے گورے، مخامخ قرآن کے آیت باندی پوئی گی. یہ رچ چل دے دا ایرانیانو دا لکلی دی چھے دا دی آیت دا مانا دا، منگ پا ایرانیانو ایمان ندے راوڑے. تبری لکلی دی، منگ تبری باندی ایمان ندے راوڑے، روح المانی باندی ندے راوڑے، دا مفتی شفی سے پا تفسیر مو ایمان ندے راوڑے، دا غلام اللہ خان پا تفسیر مو ایمان ندے راوڑے، د دیوبند په تفسیر مو ایمان نه دی راوړی. مونږ ایمان په چا راوړی دی؟ او د الله په کتاب. بس اطیعوا الله و اطیعوا الرسول دا معنی.
چې زما پیغمبر ټیک وای دا مال غلره زما پیغمبر ومنه ما ورته ویلی دی زما پیغمبر ومنه شی بالکل کار را سوالې دی زما پیغمبر ومنه د دروغ زما پیغمبر ومنه د زما په خبرو کې د بل چا خبره خپلم پکې نه نه باسي